عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. رواه الترمذي. ده عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. فدي حديث كي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماي وكم إنسان شد القرآن المجيد يو حرف تلاوت وكي نو ده يو حرف فبدلك الله رب العالمين دته يو حسنة وركي أو ديوين يكي فبدلك دته لس حسنات أو نيكاني لك. رسول الله صلى الله عليه وسلم فدي حديث كي ده القرآن المجيد ده تلاوت ده فزيلة ذكر يكري دي شدا هغا عظيم كتاب دي شدا يو حرف بويلو باندي انسان تا نيكيان يو حسنات ملاويش. كمجو قورو سورة الحمد شريف كي تقريبا يوصل بنزيوش حروف دي او دي تقريبا انسان تا دول سو بنزوز حسنات او نيكيان ملاويش. دا غز كمجو قورو سورة بقرة تقريبا شبروش زرس زياد حروف دي فدي يو سورة نو ده دي حسنات او نيكياني اغد تقريبا انسان تي ملاويجي اغد دولك شبيت الزر وسزياد حسناتي او نيكياني ده سورة بقرية بتلاوت بان انسان تي ملاويجي. بل كي كمش اقورو ده قرآن مجيد بيوسف حكي تقريبا ده شباش سوا حروف دي نو انسان چې د یوې صفحې تلاوت وکړي په دې باندې انسان ته تقریبا شپږ زره حسنات ملاویږي. او که یو انسان خپل عادت دا جوړ کړي چې د ورځې د یوې پارې تلاوت وکړي نو په دې باندې انسان ته تقریبا د یو لکس زیات حسنات ملاویږي، ځکه په یوه پاره کې شل صفحات. یوه آیت الکرسی چې یو آیت دی، د دې یوه آیت کې یو سلو پنځه اته حروف دي، او د دې یو آیت په تلاوت باندې انسان ته تقریبا د اتلو سوس زیات حسناتي او نیکیانې ملاویږي. نو پکار دا ده چې هر مسلمان هر مؤمن هغه د قرآن مجید د تلاوت سره خپل ځان عادت کی، او په هر ورځ کې یا د یوې پارې تلاوت وکړي یا د نیمې پارې تلاوت وکړي، نو په دې باندې به موږ ته دا عظیمې حسناتي او نیکیانې هغه ملاوږي.